Welcome to lesson 4 unit 3. سلامونه او نیکی هیله درنو زده کوونکو خدای دې وکړي چې روغ جوړه اوسئ. ښه راغلاست زموږ څلورم لوست دی دریم فصل ته. ښه درنو زده کوونکو د نننۍ لوست پاڼه ده دېرشمه پاڼه او یو دېرشمه پاڼه. Students, please come to page number 30. Lesson 4. Time to read. د لوستلو وخت یا ټایم. کمپیوټر in the modern world. کمپیوټر په مدرنه نړۍ کې. کمپیوټر is nearly new invention. کمپیوټر تقریبا نوې اختراع ده but اما it has already become very important in the modern world. اما په کم وخت کې ډیر څه سوی دی، ډیر مهمه سوی دی په د مدرنه نړۍ کې. since له هغه وخت نه computers are very efficient. کمپیوټر ډېر کارآمد لري په ګورنمنت، په دولت کې، ساینټسټ په ساینس کې، بزنس په تجارت کې، and education او په تحصیلاتو کې. and education او په تحصیلاتو کې use them هغوی استفاده کوي for many different purposes د مختلفو چې لپاره هدفونو لپاره. for example د مثال په توګه banks often use computers to monitor customer accounts. وای بانکونه معمولا استفاده کوي له کمپیوټر نه د دې لپاره چې نظارت وکړي د خپلو مشتریانو له اکاونټونو. in education او په تحصیلاتو کې schools مکاتب یا ښوونځي use computer له کمپیوټر نه استفاده کوي for teaching د تدریس کولو لپاره and recording the students achievements او د زده کوونکو د لاسته راوړنو د ریکارډ کولو لپاره له چی نه استفاده کوي؟ له کمپیوټر نه استفاده کوي. ښه درنو زده کوونکو په دې پاراګراف کې موږ ته د کمپیوټر د چې په اړه یې ویلي وو، د موارد د استعمالو په اړه معلومات یې موږ ته راکړي وو. درنو زده کوونکو موږ په تېر لوست کې د چې په اړه ویلي وو، د همدغه کمپیوټر په اړه ویلي وو او د کمپیوټر کلمه زده کړې وه. ښه درنو زده کوونکو راځئ بلې برخې ته. true and false صحیح او غلط. درنو زده کوونکو تاسو په تېرو لوستونو کې هم د true false ګیم هم کار کړی ده. په دې برخه کې بیا یې هم کار کوئ. راځو انسټرکشن ته چې په انسټرکشن کې موږ ته یې څه ویلي دي. read the above paragraph, then read the sentences and mark T if it's true and F for false. ښه درنو زده کوونکو په انسټرکشن کې موږ ته ویل شوي دي تر څو بیا ولولو دغه پاراګراف بیا ولولو او سمه جملو ته مارک کړو ټي او غلطو ته اف. ښه درنو زده کوونکو راځو جملات وایو. زه به جملې وایم، تاسو به یې څه کوئ؟ ځان سره یې مارک کړئ چې true دی او که false دی. The computer is more important in government. وایي کمپیوټر ډېر مهمه ده په دولت کې. ښه درنو زده کوونکو موږ په پاراګراف کې چې ویلي وو رښتیا مهمه دی. آفرین درنو زده کوونکو موږ په پاراګراف کې ویلي وو چې کمپیوټر مهمه دی په دولت کې. تاسو څه وکړئ؟ دغه ټي مارک کړئ. دونکي ویل دي schools and banks do not use computer. وایي ښوونځي او بانکونه له کمپیوټر نه استفاده نه کوي. ښه درنو زده کوونکو تاسو په پاراګراف کې څه ویلي وو؟ آیا بانکونه او ښوونځي له کمپیوټر نه استفاده کوله او که نه؟ یو ځل یې پاراګراف وګورئ. آفرین زده کوونکو له چی نه له کمپیوټر نه بانکونه او ښوونځي استفاده کوو. ښایي دغه جمله چی مارک کوو؟ اف به مارک کوو. ولې؟ د دې لپاره چې اشتباه دی. ښه computers keep all the records of students. وایي کمپیوټرونه د زده کوونکو ټول ریکارډونه ساتي. ښه درنو زده کوونکو موږ په پاراګراف کې چې ویلي وو آیا کمپیوټر د ټولو زده کوونکو ټول ریکارډونه ساتي او یا هم تنه د هغوی د لاسته راوړنو. د هغه لپاره تاسو دغه انتخاب کړئ true دی او که false دی. schools do not record students achievements. وایي ښوونځي د خپله زده کوونکو د لاسته راوړنو ریکارډ ځان سره
نه کوي. ښه درنو زده کوونکو، په پاراګراف کې مې چې ویلي وو د کمپیوټر یو یوزج یا د استفادې موارد چې وو دا چې د زده کوونکو د لاسته راوړنو ریکارډ په ښوونځیو کې کیږي. ښه زده کوونکو، که سمه یې تاسو به یې پی مارک کوئ او که اشتباه یې اف به یې مارک کوئ. درنو زده کوونکو، راځئ یو دېرشمې پاڼې ته. Students, please turn to page 31. Look, read and memorize. Look, read and memorize. وګورئ، ویلولئ او بیا یې یاده کړئ. زه تاسو ته دغه کلمې وایم، تاسو انځورونه وګورئ او بیا به یې ځان سره څه کوئ؟ یاده کوئ. Teacher, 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 ښوونکی. Student, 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 زده کوونکی. Chair, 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 څوکۍ. Table, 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 میز. Pepper, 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 پاڼه. Dictionary, dictionary, dictionary. درنو زده کوونکو، تاسو ته په سکرین کې کوم انځور معلومیږي؟ ډکشنري. تاسو له ډکشنري نه چې استفاده کوئ؟ آفرین. کله چې تاسو د یو لغت د معنا سره په ستونزه کې ورمخ کیږئ، بیا له چی نه استفاده کوئ؟ د ډکشنري نه. کمپیوټر، کمپیوټر، کمپیوټر. نوټبوک، نوټبوک، کتابچه. eraser, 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 تخته پاک. ښه درنو زده کوونکو، دغه کلمې ما تاسو ته ولولئ او معنا مو وویلئ او تاسو په انځور کې هم د هغه انځورونه ولیدل. درنو زده کوونکو، د دغه کلمو سپیل به تاسو یاده کوئ او ځان سره به یې دغه انځورونه نومونه یاده کوئ. درنو زده کوونکو، زموږ نننی لوست د چی په اړه و؟ د کمپیوټر په اړه و. د کمپیوټر یوزج هم چیرته وویلې؟ په ښوونځي کې، په دولت کې او په بانکونو کې. او بیا هم چې وکړه د ټرو فالس ګیم هم کار وکړه او بیا هم د انځورونو نومونه زده کړه. ښه درنو زده کوونکو، زموږ نننی لوست هم دلته پای ته رسیږي. حتما به تاسو له درس نه چی زده کړي. د دې لپاره چې تاسو زموږ راتلونکي ویډیوګانې وګورئ او یا هم تېرې ویډیوګانې وګورئ، چینل مو سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې مو لایک کړئ. له ملتیا مو مننه.